د فاست بولرانو د لټون په موخه نن د یو شمیر تنکی ځوانانو څخه ازموینه واخیستل شوه. د افغانستان د کرکټ بورډ پراختی څنګه په دې لټه کې ده چې د هیواد په بیلابیلو ولایتو کې د کرکټ د ځوان لوبغاړو څخه ازموینه واخلي. د افغانستان د کرکټ بورډ د پراختی څنګ غړو دا پروسه نن په ننګرهار کې پلی کړه او د یو شمیر تنکی ځوانانو څخه یې ازموینه واخیستله. دلته په ختیځ ځون کې د کورني کرکټ مسؤول طیب خونزاده بیا وایي مو کرکټ بورډ ته یوازې 15 توپ اچوونکي ورماری پکوو چې خان سپیر سره توپ چوبنه تر سره کړی. اوس موږ دا بیا کرکټ بورډ غواړي چې نور بالران هم تلاش کی هغه پیدا کی دغه لوبغاړو سره تر سو یو ځای کی په هر ولایت کې 15 لوبغاړي هغه انتخابي. نو په مغه مخه موږ ته هم دوی ولې چې تاسو خپل ولایت ناول 15 لوبغاړي موږ ته انتخاب کړي چې دغه سپیډ یو سلو 2-3 پورې اوسي چې روس بیا 48 ورځې پس په غازی امان الله خان کې د زموږ د بسته سلور ولایتونو ننګرهار کونړ لغمان او نورستان د شل کسانو نه بیا ټرایل اخیستل کیږي تر سو دغه بدرانو لپاره آینده لپاره آماده کې دوی باندې کار وکړي. د همدې ټرایل سلیکشن روزونکی محب خیرخوا بیا وایي لوبغاړي ورسره د نږدې پاتې شوي او پرته له سپیډ میټره به د دوی څخه په شفافه توګه ازموینه واخلي. دا ټول لوبغاړي دلته چې کوم دي دا موږ سره اکیډمي یعنی کې پاتې شوي د دې د وجې نه د دې د نگانه موږ ته معلومیږي چې کوم بالر څومره سپیډ لري د هغې د نگانه هغې موږ سلیکټ کوو. هغه لوبغاړی به موږ انتخاب کوو چې د هغه پیس زیات وي نور مخکې کار کول ورسره بیا د کرکټ بورډ په ټرایل کې میش لوبغاړي بیا دا یو فرق د تیر نه په اوسني وخت کې ګوري چې مخکې به د فاسټ بالرانو لپاره سپیډ میټر وو او اوس نشته دی. دوی هم دا شان زیاتوي په کرکټ بورډ کې ډېر لوبغاړي د واسطې پر اساس راځي او دا کړنه بیا د کرکټ بورډ څه نه بلي. بس انشاءالله امید خوشته ده نو نور بس تر اوسه خو ښه صحیح روان دي. لکه مخکې یو شی دا وکړه چې دوی سره به هغه سپیډ ګن و ماشین هغې سره به سپیډ معلومول نو اوس دوی همداسې معلومېږي که نه نو بس دغه هغه فرق دی پکې. او دا بالکل حقیقت ده ځکه چې داسې ډېر ټورنامنټونه راځي نو هغې کې بعضې خلک چې په ځان باوري نه هغوی له قسمه قسم لارو نه لکه پیدا لي که نه لکه مثال واسطې کې غټ غټ وکیلانو رئیسانو پسې ځي نو دې کې اکثره لوبغاړو حق خوړل کېږي او سلیکشن بیا په دې طریقه نه کېږي. بعضې داسې که نه چې یو پلیئر لکه مثال په هر یو ایونټ کې موجود وي نو دا ښه خبره نه ځکه چې په هر زون کې پلیئران نن سبا ډېر د افغانستان کرکټ ډېر غټ دی نو هر چا ته باید خپل فارمټ معلوم شي چې تا دا لیول دی او بس دا کوه چې بل لکه جونیئر هم ډېر دي که نه هر چا ته خپل حق ورسیږي. د افغانستان د کرکټ بورډ د لوبې د پراختیا څانګې اړوند د چټکو بالرانو د لټون پروګرام چې 2 کاله وړاندې ودربل شو نن رسمن بیا پیل شو. د یاد پروګرام په پای کې 10 غوره چټک توپ اچوونکي له هېواده بهر د لاخې روزنې لپاره لیږل کېږي خو د یادولو ده چې دا پروسه تر اوسه د نامعلومو دلیلو له امله ځنډېدلې وه. ولید خپلواک، شرق ریډیو ټلویزیون، ننګرهار.